د شاسوار نوې ویډیو دلته وګورئ. د کورنۍ لانجو الزامونه په چا لګولي دي؟ که غواړئ چې په حقیقت خبر شئ او د شاسوار ویډیو ګورئ نو د ویډیو تر اخره موږ سره اوسئ. په ټول حقیقت باندې به خبر شئ. دوستانو، شاسوار پرون په ویډیو کې بیا راښکاره شوی ویلي دي چې زما کور د خیرالله، فواد، الف خان، شیرپو او زیشان د لاسه وران شو. هغه وایي چې یو هم زما په کار رانغلل او د دوستانې لاس یې راسره پرېښودو. دوستانو، شاسوار دا خبرې ځکه کوي چې هغه څو ورځې وړاندې خپلې ښځې ته طلاق ورکړی دی. هغه د خپل کور بربادي په نورو خلکو باندې ورچوي. شاسوار وایي الف خان په چل ول د مسافرو نه پیسې هم وهي او دغه ټول یو ګروپ دی چې مسافرو ته د غریبانو ویډیوګانې جوړوي او په چل ترېنه پیسې وهي. دوستانو، په الف خان باندې له دې نه وړاندې هم الزامونه لګېدلي او نورو ډېرو خلکو هم ویلي چې هغه ته د بهر ملک نه مسافر چې کومې پیسې رالیږي چې غریبانو ته یې وسپاري نو په هغې کې غټه حصه خپل ځان ته وخي. خیر د دې نه به الله خبر وي، خو اوس شاسوار هم دغه خبرې وکړي چې الف خان او د هغه ملګرو پیسو وهلو ته کار ویلی دی او د مسافرو نه پیسې وهي. که تاسو ته یاد وي، شاسوار چې کله تبلیغ پرېښودو هغه وخت الف خان شیرپو سره یو ځای شوی او د یو یتیمخانې افتتاح هم کړې وه چې اوس یې په دغه ویډیو کې ویلي دي چې هغه افتتاح ټول چل ولو، نه خو افتتاح شوی او نه غریبانانو ته پیسې ورکړل شوي دي او نه د یتیمانانو خیال ساتل شوی دی. شاسوار وایي چې زه د الف خان، شیرپو، زیشان، خیرالله، فواد چې زما ملګري دي د دوی د لاسه بېلارې شوی یم او نن چې زه په کوم حال یم د دوی د لاسه یم. هغه وایي چې تبلیغ ډېره ښه لاره ده او نور ټول غمونه دي، خو افسوس چې ما د تبلیغ د ملګرو نه دي منلي نو نن په دې حال یم. دوستانو، د شاسوار په حالت موږ هم ډېر خفه شو. رښتیا هم چې دردونکی حالت وي چې یو اړخ ته د سړي کور وران شي، یعنې د ښځې سره طلاق وشي او بل اړخ ته په داسې بې ضمیره دوستانو پیښ شي نو د سړي ژوند خراب شي. الله تعالی دې په هر پریشان مسلمان باندې خپل رحم وکړي. آمین. دوستانو، ویډیو در سره لایک کړئ او پښتو پوسټ چینل هم سبسکرایب کړئ. ډیره مننه. خوشحاله اوسئ.